بسم الله الرحمن الرحیم. او نورملی موږ سره د مختلف قسم کنډیشنل ارتمیټیک اپریشن د لپاره موږ سره مختلف فارموله دي. بغیر کنډیشن نه که موږ وکړو موږ سره سم شي کی د تاسو سره سمیشن کی. که موږ سره کنډیشن وي نو د لپاره موږ سم اف استعمالوو. که بیا ملټیپل کنډیشن وي سم اف استعمالوو. دا هم موږ سره کنونشنلی دا فارموله استعمالیږي. موږ سره یو فارموله ده چې دا دلته ورکړل شوې ده د ډیسم. ډیسم کې دا فلیکسیبیلیټي ده چې دا کې سمبل کنډیشن هم ته ورکالی شي، سنګل کنډیشن، ملټیپل کنډیشن هم ورکالی شي. دغه نه علاوه چې کوم دا مطلب ایوریج ده، موږ سره ایوریج هم یو ډایرکټ د ډیټا ایوریج وي، یو د کنډیشن په بیس ایوریج، یو د ملټیپل کنډیشن په بیس ایوریج. داسې د مینیمم میکسیمم دلته ما لیکلی نه ده، خو زه بیرته پکې یوه بله فارموله هم په دغه ځای کې به زه ولیکم چې یو مطلب موږ سره یو فارموله ده په کومه نامه باندې، د ډي ګیټ په نامه باندې. دا هم د دغو د کیټګري نه ده. خو دا موږ سره نورملي که موږ وکړو موږ د سرچنګ دپاره د مختلف قسم لوک اپ فارموله وکړه چې پخ کې وی لوک اپ، ایچ لوک اپ، دغه نه علاوه انډیکس نه علاوه چې کوم وی لوک اپ دی، وی لوک اپ کې بیا موږ میچ بیا کالم په مختلفو طریقو باندې. کلم چې موږ غواړو چې د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې په ډیټا کې سرچنګ وکړو نو لپاره موږ شی استعمالولی شو، ډي ګیټ فارموله. یو خو ګوره کلکولیشن مختلف قسم کلکولیشن دپاره موږ سره د سم او ایوریج او مینیمم او میکسیمم او کاونټ او کاونټ ای دا خو الډي موږ سره په دغه ډي کې شته. ورسره په ډي ګیټ باندې زه څه شی کړی شم، ګوره دلته ما څه شی ورکړی دی، دلته ما فار ایگزامپل استعمال کړی د کاونټینګ والا فارموله. که زه دا دغه نه ختم کم د څه شي په بیس باندې، د کرایټیریا په بیس باندې کاونټینګ. یا مثال دغه کې ما څه شی کړی دی، آیټم چې کوم دی د هغه آیټم ما کوانټیټي څه شی کړي، دا په دغه ځای کې ما په ډي سم باندې سره سم کړي دي. دا به دغه نه دام زه ختم کم. اول خو دا چې دلته موږ سره ډي سم فارموله ده، مطلب دا چې کله موږ وغواړو چې د کنډیشن په بیس باندې څه وکړو، سمیشن وکړو، دلته به زه ولیکم چې ډي سم په ډي سم کې موږ سره اول څه، اول به د کمپلیټ ټیبل ورکړي چې د کوم ټیبل دی تاسو سره. دا ټیبل دغه دویم ورژن هم موږ سره شته، عام ورته وښم، دلته ما نه دی کړی، ورته وښوم. زه به راشم، زه به څه وکړم، زه به دا کمپلیټ چې کوم رینج دی کنټرول ټي به ووهم، دا به زه څه ته کنورټ کړم، ټیبل ته به کنورټ کړم. زه ډیزاین ټیبل هغه کې راغلم، دلته به زه څه وکړم، دلته به زه ولیکم چې ډي فارموله د ټیبل له ما نه ما ورکړه، ډي او ډي او اف م کیپیټل ولیکل، انټر م کړلو. چې انټر م کړو دا ما سره ټیبل نامه راغله چې په کوم ځای کې په دغه ټیبل کې زه کلیک کم، دلته به ما سره څه وي، دا ټیبل به وښیي چې دا موږ سره دلته ما ولیکلو ډي سم، او په ډي سم کې ما څه ولیکلو، موږ سره څه و، ډي فارموله په نامه باندې ګورو چې ټیبل لاندې راغلو. دا وینو ټیبل فارم کې دا خانې جوړ کړلو، ټیب بټن مو وولو، دا سلیکټ شولو. تاسو کتای شو د کمپلیټ ټیبل یې څه کړو، دا یې سلیکټ کړلو. ښه دلته ما څه وکړلو، ما سره فیلډ نامه، زه کوم فیلډ نامه غواړم چې دی ما سره راشي، دلته ما بره کوانټیټي ورکړی که نه، دغه ځای نه به زه څه وکړم، کوانټیټي به سلیکټ کړم. ښه بیا دلته به څه وکړو، کاما ما سره دا په کوم ځای کې وګوره، دا ما سره په دغه رینج کې وګوره. انټر م کړو، چې انټر م کړو دلته څه راغله، هیش ایرر څلر دا شی راغلو پکې. دا مونږ خو ټیک ټاک ورکړی او کار یې ونه کړو، څه یې ونه کړو. کومه نامه نه، پاکې مسله نشته دی، یو ځای کې مسله ده، خو تاسو زه لږ ګورم چې مطلب دماغ هم کار کي، که هسې ورته ګورو. دغه دپاره کرایټیریا څه دی، پهله کرایټیریا اصل کې بازیټینګ کې موږ سره صرف په ډیټا باندې اپریشن کیږي. دا د ډیټا سره سره چې هیډر نه وي، په هیډر باندې دا کار کی. ما دلته په هیډر کلیک وکړو که نه چې کوانټیټي وکسه، نو زه به په دغه فارموله بار باندې ډبل کلیک وکم، دلته به زه څه وکم، په دا پیله د ډي فارموله باندې به کلیک وکم. دا ما سره سلیکټ شوی دی، نه دا شین چې ښکاري په دغه ایریا پورې، دا تاسو وینو دغه زه غواړم چې ما سره پکې دا هیډر هم راشي، هیډر خو پکې نه راغلی که نه. ګوره دلته ما سره چې زه دلته کلیک وکم په چی باندې، په دغه باندې کلیک وکم، نو دا یې ما سره صرف سلیکټ کړی څه دی، دا مختلف قسم چې کوم پروډکټس دي. ګوره زه چې دلته ولا
زه غواړم چې ما سره دلته چې دا کوم هیډر دی دا شین لاین ګورو دا ګوره فارموله کوم قسم کلر دی دا سلیکشن چې شوی دا شین دی کنه په د شین کې تاسو ګورو چې دا شین بارډر چې کوم ځای نه تاو دی دا موږ سره څه دی دا ایریا سلیکټ ده نو په دغه کې دا ایریا سلیکټ ده نه سلیکټ نه سلیکټ نو دا به څه میچ شي اټ مین چې کوم ټیبل لنامه ورکو نو موږ سره نورمالي چې کله موږ ټیبل راولو ا بغیر د چی نه راسي د هیډر نه راسي ټیبل دا موږ ډاینامیک کړله خو چې کله م زه سلیکشن کم زه به سلیکشن څرنګه کم په دا طریقه به کم انټر مکړو چې انټر مکړو سه ما سره ریزلټ ور کړلو د ایڅلا نو ور کالو ځکه چې ما سره په دغه کې هیډر رول شته په کیلکولیشن یا په فایند کېدو د ډیټا کې او چونکې موږ شې کړو اوس په دغه پاخ کې فرق سره که دلته زه یو نوی ریکارډ انټر کم نو دا به ما سره اتوماتیکلی دلته څه کیږي د هغه چې کوم امپیکټ دی هغه امپیکټ په دلته رادرومي په وخت کې نه راتلو نو دا اکثر خلکو نه لګا ټیبل فارم ته کنورټ کی به چې فارمولا خو اپلای کړه خو فارمولا کار نه کی هغه کې مسله څه وی چې هیډر نه وی سره کړي دلته به زه راشم زه به څه وکم زه به بیا dsum په کوم فیلډ باندې په دغه ډیټابیس باندې چې دا کومه ما سره دی په دغه باندې اپلای کا کاما بیا څه شولو اوس دلته تاسو کتای شو که تاسو یې چې مینولی زه دا سلیکټ کم مطلب په څه شي باندې په دغه چې مونږ لیکو لګا مطلب زه سلیکشن ونه کم په بریکټ کې نه هیش آل چې ولیکې نو په هیش آل کې به څه راځي د دغه چې څومره کالم دي څومره رو دي کلم چې تاسو سپیسیفیک کالم راولي نو مونږ څه کو دا اوس مونږ چونکې ټیبل ته کنورټ کړي تاسو یې وکړو که زه کمپلیټ رینج سلیکټ کم نو هغه کمپلیټ کالم رینج راشي او که زه صرف هیډر سلیکټ کم نو مخې ته یې مونږ سره څه راشي ګوره زه دا مونږ څه اماونټ کیلکولیټ کوو کنه په اماونټ باندې چې ما کلیک کړو څه وکړلو دا ډي د مونږ سره د ټیبل نامه په دغه کې څه راواله هیډر راواله د څه شي والا د اماونټ والا نو صرف هیډر په کې راوستو کني دا موږ سره کدا مطلب د اماونټ پر سره نه وای نو د هیډر لاندې چې څومره ډیټا وای د ټوله ډیټا موږ په کې صرف د کوم هیډر دی د اماونټ والا دا هیډر موږ سره انکلود کړو موږ چون کې په هیډر باندې کار کو ادا نه بعد کاما اوس دلته موږ سره د چشي په بیس باندې دغه په بیس باندې موږ د کیلکولیشن کو موږ دا ډیټا ور کړو د ډیټا سره هیډر کوم دی دام ور کړلو دا ځنه مزه شي کم دا به زبان کم انټر مکړو چې انټر مکړو نو دغه ماوس په بیس باندې دلته ما سره څه وکړلو ویل یو وخت چې په کوم ځای کې موږ سره کیپټل یا سمال کې ماوس راغلی دی خو چې مخې ته ماوس دی دا هغه ویل یو څه کړه آی کیلکولیټ کړه ګوره دا ځنه زه څه کم دا ما ډیس سلیکټ کړو دا ما سلیکټ کړلو اوکې مکړلو دلته موږ سره دا ویل یو راغله زه دوزه کې په سم باندې ګورم چې دغه موږ سره د کومه بره ویل یو موږ راوستلې ونداره ولی کني راولي دا څه وکړو دا تاسو په خیال باندې ټیک ته کنه دا له خو بل ویلی راوسته دا سلا ها دا څه له په کور د چې دا سر دا 11 دا که په نورمال سم دا کې دی نو بیا خو سر ټوټل ته فارمولې ته ضرورت نه وو دلته اوس دا کوم ګوره دلته 1 دی سیکنډ نمبر رو ورکه ده کنه 3 دی 4 نمبر ورکه ده بیا 6 نمبر نو دلته چې دا کوم رو نخ کوري دغه ډیټا ان کاونټ کړله ایم سم کړله که زه غواړم چې زه دلته دا سمیشن راولم نو دا به زه په څه شي باندې راولم په سب ټوټل باندې به څه وکم فنکشن زه څه کم سمیشن راولم کنه 9 مکړلو 9 نه بعد مې دا رینج کړلو یو نه بعد مې څه کړو انټر مکړو چې انټر مکړو چې کومه ویلیو موږ سره دلته راغلی دا ا ویلیو موږ سره دلته هم راغلی دا اوس کې دا ځنه زه فلټر ختم کم نو دا فارموله به موږ سره اتوماتیک اپډیټ شي دا ځنه مو څه وکړو دا فلټر مته ختم کړو نو دا ویلیوز د ټول ډیټا شو لکه چې وخت موږ سره راغلی و خو بره خو موږ سره ما کنډیشن بیس موږ راوستلې ده نو دا موږ سره خدانه علاوه کدغه کې موږ مطلب دا کوانټیټي وګ سودام راوستای شو کپه دا کوانټی کې میکسیمم یا مینیمم وګ سودام راوستای شو زب دلته کنډیشنلی یو کنډیشن یا د ملټیپل کنډیشن په بیس باندې څه وکم سرچینګ وکم په چی باندې په ډی ګیټ باندې دلته به زه ولیکم چې ډی ګیټ کې موږ سره څه دا کمپلیټ چې څومره ډیټابیس شولو دا ډیټابیس شولو دا لاندې فیلډ به زه ختم کم چې دا کوم ما راوستلې کامینه بعد مو سره زه څه راوستل غواړم چې په دغه کې کوم شی هم راوستل غواړم په باندې به زه کلیک وکم فور ایگزامپل زه دا راوستل غواړم کاما څه شی مو کوانټیټي مسله کړو کنه دغه پر زه کرایټیریا ورکان کرایټیریا کې مو دا دوړه شینه ورکړل
دا ځنه به دا باند کم انټر مکړلو چې انټر مکړنو څه وکړلو هیش نم ایرر کله ورکړي دا ایرر کوم کله ورکړي چې څه وي دا ریکارډ خو به ته زه ډیلیټ کم او دلته به زه یو بلینک رو ایډ کړم په ډیکاونټ باندې دلته دا کار ونه کړلو که په ډیګیټ باندې موږ سره څه کیږي دا فارموله به زه لږه ارته اډیټ کم دلته ما ولیکلو چې ډي ګیټ په ډي ګیټ کې ما د کمپلیټ رینج وکړلو کاما دغه نه بعد زه فار ایگزامپل کمپنی راوستل غواړم مو کمپنی یا لیټس زه چې راوستل غواړم آیټم راوستل غواړم دا مو چې وکړو هیډر ویر کړلو دلته مو چې سلیکټ کړلو مطلب د آیټم نیم د چشي په بیس باندې د دغ په بیس باندې انټر مکړو سټیل مو سره دا ایرر ویر کوي دا ډیګټ دلته مو چې ته ځان نم ور اپلای کړی دا زرا بشي دا فارموله به زیر ته ایکسپلین کوم چې دا څه کار نه کی فارموله به زه تاسو ته همداسې بیا ایکسپلین کوم ورې زه بیا وکسم چې څه نه کی کار ښه دغه نه علاوه موږ سره چې کوم میکس تیمن دی اکاونټ دی دا خو الریډي موږ تقریبا چې کتلي ښه دلته به یوه فارموله ده زه به دا هم ایکسپلین کوم ورته ټکنې ټایم هم کم دی په بعضې ټینګ کې یو سپیسیفیک ویلیو وي او دغه سپیسیفیک ویلیو په لکه مطلب دا چې تاسو سره 100 روپۍ دي په دا 100 روپو باندې 5% ټیکس دی 5% ټیکس دی نو دا موږ سره څه شولو په دا ډیټا کې څه کیږي چې 100 روپۍ سره دی 15 روپۍ باندې ټیکس دی کموالی پکې راسي که زیاتوالی پکې راسي پیسې په کمیږي که زیاتیږي په ټیکس ورکولو پیسې زیاتیږي که کمیږي که نه نو دغه څه مطلب شو دا خو موږ فکس ویلیو وویله چې په 100 چې دی 5% پکې دی نو 100 روپۍ پاتې کېږي په 95 پاتې کېږي اوس که په همدغه ریشو کې تاسو سره څه شی کېږي دا مطلب دا چینج راسي او دا ویلیو چې کومه دا 100 نه دا 10,000 ده نو څومره چینج به پکې راسي نو دا موږ سره ګوره دلته درته ایکسپلین کوم په بورډ باندې موږ سره فار ایگزامپل یو ویلیو ده یا موږ ویلی شو چې موږ سره اماونټ دی په دغه اماونټ باندې څومره پرسنټ کې ټیکس ولګېږي څه شی به ولګېږي ټیکس فار ایگزامپل 5% دلته چې ما سره 100 وي او په دغه 5% ټیکس ولګېږي نو دلته به ما سره څه راشي 95 پر راشي کنه دا څنګه راځي دا کوم وګورو چې موږ راوړو فارموله په بیس باندې دا به کیلکولیټ کړو دویمه دا فار ایگزامپل ما سره څه شی 1200 روپۍ دي او دلته څه شی دی تاسو سره 10% دا تاسو بونس مې راوړو بونس مې راوړو نو تاسو سره 2 روپۍ شولې مطلب تاسو په دې پیږي چې دا پیږي چې دا 1200 خو په پیمنټ کې تاسو دا نیو ګورنمنت شپه باندې تاسو 10% بونس مې راوړو نو دلته د څومره پیمنټ دی نو دا موږ سره په دغه پروسس کې څه کېږي دا کوم اماونټ دی په دغه اماونټ کې انکریز کېږي او دلته که موږ وکړو په دغه اماونټ کې موږ سره څه کېږي ډیکریز کېږي نو دا انکریز یا ډیکریز یې موږ سره څرنګه کېږي دلته فار ایگزامپل څه اماونټ دی په دغه اماونټ کې انکریز کېږي دلته ګوره موږ سره څه شی هم لیکلی چې 5% انکریز پې کېږي دلته به زه ولیکم څه ایکول دغه سره به دا ویلیو بیا به ورسره څه کوم پلس دا ویلیو ملټیپلای بای موږ سره به څه شي 5% دا نه به ما سره دا ویلیو راشي انټر مکړلو چې انټر مکړلو ما سره څه ویلیو راغله 105 راغله مطلب چې تاسو سره په 100 روپو باندې 5 روپۍ ته بونس ملاویږي دا ویلیو به زه ور زیاته کړم په 100 مه دا کړی چې 1500 شي څو به شي انټر مکړلو نو په 1500 روپو باندې به تاسو څومره بونس ملاویږي 75 روپۍ بونس پیرته ملاویږي دا نه دا خو مختلف قسم ویلیوز ته ورکوه او د 5% په مطابق باندې په دغه کې څه راسي انکریز را درومي دویم موږ سره چې په مختلفو شکلو کې په تا باندې څه لګیږي ټیکسونه لګیږي
چې دغه اماونټ ته موږ سره اماونټس تھریشولډز وي، مختلف ویلیوز وي. 50,000 نه واخله 70,000 پورې په دغه باندې به څه شی وي 5% ټیکس وي. 75,000 نه واخله 1 लाख پورې دغه باندې به 10% ټیکس وي. 1 लाख نه 1.5 लाख پورې به دغه باندې به سوی دغه باندې به 12% ټیکس وي. نو دا سپیسیفیک رینج کې چې کله موږ سره یو ویلیو ګیون وي وا موږ وغواړو چې موږ ډیکریمنټ کو نو موږ څرنګه کو دلته به زه راشم زه به څه وکم دا ویلیو دغه نه ماینس دا ویلیو ملټیپلای بای دلته به زه څه ولیکم 10%. انټر مکړو چې انټر مکړو نو دغه مو سره په 10% کې څه شو. فور ایگزامپل دا مو کړلو 50,000 50,000 مکړلو چې انټر مکړلو نو دغه ته به 100 روپے دغه نه به 100 روپے کټیږي دغه نه به 5,000 روپے کټ کیږي په څو باندې په 50,000 باندې 10,000 روپے چې 10% په 100 کې 10 روپے کټیږي نو په 50,000 کې به دغه نه څومره کټیږي 5. نو د موږ سره نورمالي چې دا کوم پرسنت اپریټر دی دغه به زه ارتصادا اول ایوز وخم او بیا بیرته ډیفرنٹ وخم. فور ایگزامپل دلته مو سره څه دی 100 دی او زه غواړم چې دغه کې څه وکم دا پرسنت ته کنورټ کم د څه شي ته دا زه کنورټ کوم او ملټیپلای کړلو 5% ته نو دا به موږ سره څه راشي یو ویلیو به راشي کنه چې انټر مکړلو خو ما ایکول نه لیکل چې ایکول منه لیکل نو دا ما سره اپلای کیږي بیلته چې کله زه ایکول ولیکم انټر مکړلو نو دلته ما سره ویلیو څه راغله 5 راغله کنه مطلب دا د سل 15 حصہ نو دا موږ 5% نو دا موږ سره 5 شوله دا 5 به د ایگزیسټینګ ویلیو سره یا ز سم کم یا به حساب کم چې کله موږ ډیکریز کوو مطلب موږ کمو نو دا ویلیو موږ د اوریجنل ویلیو نه ماینس کو دا پرسنت والا کله چې انکریز کوو بونس ملاویږي نو موږ ور سره پلس کو نور دا ویلیو را وخت کو طریقه نو دلته مو سره چې اوریجنل ویلیو 100 دا کنه نو چې دا دواړه سره ز سم کم دغه نه بچي راشي دا جمع دا نه 105 دوزه کې موږ سره اوس کدا ویلیو انکریز کیږي دا به مو سره چې کیږي دا به ما اتوماتیکلی کومه دوزه کې دغه مطلب دا خو ما ډایرکټ ویلیو لیکل کنه دا ویلیو په ځای باندې که زه دا رینج ورکم کوم رینج ورکم دا ریفرنس ورکم انټر مکړلو ما شې شولو اوس چې دلته دا ویلیو زه انکریز کم یا کوم نو ما سره په افیکټ کیږي چې دا پرسنت فور ایگزامپل دلته ما څه کړلو دا ما 1000 کو چې انټر مکړلو دلته ما سره څه شولو دا ویلیو 50 شوله مطلب په سلو باندې 5 په 1000 باندې به څه شي دا به 50 شي نو اتوماتیکلی ټوټل څومره روپے شولې چې تاسو سره 1000 وي او 50 ته په بونس نو دا موږ سره 1050 شوي نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو.